بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن مو د هدایت النحو درس نمبر درې دېرشم شروع کو. متاسې د اسم غیر منصرف نه اسبابو کې الحمدلله اته اسباب اووې، او نن به دا نهم سبب شروع کو چې هغه د وزن الفعل. اما وزن الفعل هر چې وزن د فعل دی، فشرته پس د لپاره شرط دا دی، ای یختص بالفعل، چې دا وزن و فعل سره خاص وي. ولا یوجد فی الاسم الا منقولا عن الفعل، او دا وزن به اسم کې نه موندل کیږي مګر د فعل نه به ورته را نقل شوی وي. که شمر لکه شمره، و ضرب او ضربا، و ان لم یختص به، او که چیرته دا وزن فعل سره خاص نه وي، فیجب ان یکون فی اوله، نو بیا دا خبره واجب ده چې د غیر منصرف یعنی د کلمې په شروع کې به شی وي. احد حروف المزارعه، یو د حروف مزارعونه، ولا ید خله الهاء، او نه به داخلیږي په ده باندې ها. که احمد لکه احمد، و یشکر او یشکر، و تغلب او تغلب، و نرجس او نرجس. فیعملو او دا به عمل، فیعملون او فیعملون چې ده منصرفون، دا منصرف ده لقبولها الها، چې دا په آخره کې ها قبلوي. قولهم لکه قول لدوی، ناقتون یعملتون، هغه اوخه چې ډیر قار کوونکي ده. ښه، خلاصه د مباحثو په دغه عبارت کې د غیر منصرف آخري سبب وزن فعل تفصیل بیان شوی ده، او دا عبارت په دریو ابحاثو باندې مشتمل ده. اول نمبر بحث وزن فعل تعریف، دویم نمبر بحث غیر منصرف کې د مؤثر کېدو شرایط، او دریم نمبر بحث توضیح بالامثله که احمد یعملتو پورې ده. ښه، دا البحث الاول في تعريف وزن الفعل. وزن فعل چې دا فرع د وزن اسم ده، او دغه لغوي معنا ده د فعل وزن، صحیح شو؟ او د نحویانو په اصطلاح کې د یو اسم په داسې وزن باندې راتلل چې هغه وزن د فعل اوزانو کې شمارل کیږي. یعنی یو اسم په داسې وزن باندې راشي چې هغه وزن د فعل له اوزانو څخه وي. فعل اوزان اته دي. اول نمبر وزن ثلاثي مجرد ماضي معلوم لکه ضربا، سمعا، نصرا. دویم نمبر ماضي مجهول لکه ضربا، سمعا، نصرا. دریم نمبر ثلاثي مزید فيه ماضي معروف، هغه نه اته ثلاثي مزید فيه مثالات تاسو به صرف کیلی وي، هغه وزنونه ښیي. څلورم نمبر ثلاثي مزید فيه ماضي مجهول، بیا د همدغو اتو مجهول اوزان درته ښیي. پنځم نمبر رباعي مجرد ماضي معلوم. شپږم نمبر رباعي مجرد ماضي مجهول. اووم نمبر رباعي مزید فيه ماضي معلوم، او اتم نمبر رباعي مزید فيه ماضي مجهول. البحث الثاني في بيان شرائط التأثير. وزبه د وزن فعل په غیر منصرف کې د مؤثر کېدو لپاره شرایط مو ویایو. دا هغه چې دی کوم ځینه شروع شوی دی، دا هغه بحث چې دی محترمو د هغه نه شروع شوی دی. فشرته، صحیح ده؟ ان یختص بالفعل ولا یوجد فی الاسم الا منقولا، نوانی ستر ولا ید خله الهاء، او دا به نه داخلیږي په چا باندې، نه به داخلیږي د پاخه باندې ها. دغه ځې پورې به دا مو تفصیل بیانوو. نو مصنف علیه رحمت د وزن فعل په غیر منصرف کې د مؤثر کېدو لپاره شرایط ذکر کړي دي. وزن فعل غیر منصرف سبب جوړېدو لپاره دوه شرطونه دي، صحیح ده؟ یعنی وزن فعل بغیر منصرف کې مؤثر کله جوړیږي چې کله د دغو دوو شرطونو نه یو شرط وموندلی شي، چې یو شرط پکې راغله هم دا بغیر منصرف جوړیږي. اول شرط شی ده چې
چې دغه اسم به په هغه وزن باندې راځي چې هغه وزن د فعل سره خاص وي. او مو تاسې د فعل اته اوزان ووی، په دغه اته اوزانو کې دوه وزنونه فعل سره خاص دي. کوم کوم دي هغه اته اوزانو کې دوه وزنونه؟ اول نمبر چې ثلاثي مجرد ماضي مجهول، دویم نمبر ثلاثي مزید فيه ماضي معلوم. د ثلاثي مجرد ماضي مجهول مثال لکه زوربا، او د ثلاثي مزید فيه ماضي معلوم مثال شمره. نورم تاسې ډیر جوړوای شوی د شمره راوړلی. خا دا شرط ویلې ولګوله، دا شرط ځکه ولګوله چې کله دا وزن فعل سره مختص وي نو دا وزن به اسم کې نه موندل کیږي، و که موندل کیږي خلاف عادت به موندل کیږي. او کله چې داسې شای خلاف عادت وموندلی شي، یعنی دا د فعل وزن په اسم کې خلاف عادت وموندلی شي، نو دغه کې به ثقل راشي. نو ثقل د وجې نه به دا د غیر منصرف دپاره سبب جوړ شي، نو دا کلمه دا اسم به منصرف نه غیر منصرف جوړ شي. اوس پوه شوی؟ ولا یوجد فی الاسم الا منقولا. دغه ځینه یو مشهور اعتراض ته اشاره شوې ده، نو مصنف علیه رحمت اعتراض نه ده ذکر کړی، صرف یې جواب کړی دی. اعتراض دا ده محترمو چې کله تا دا خبره وکړه چې اسم به په هغه وزن راځي چې هغه وزن د فعل سره څه وي؟ خاص وي. نو چې کله دا وزن فعل سره خاص شو، دا خو بیا په غیر کې نه موندل کیږي که نه. خاصیت چاته یایي؟ یوجد فیه ولا یوجد فی غیره. نو چې دا فعل سره خاص شو، نو دا بیا اسم کې څنګه موندل کیږي خلاف عادت کله کله؟ او که اسم کې موندل کیږي، نو دا خو بیا فعل سره خاص شوی نه ده، دا د فعل خاصه نه شوه. نو اوس جواب ته غویک شو. نو مصنف علیه رحمت جواب دا ویر کړی چې په اصلي وضع اعتبار سره دا خو چې دی وزن فعل سره خاص دی، لیکن اسم کې د فعل نه رانقل شوی دی. د څه ویلي دي؟ ولا یوجد فیه الا منقولا عن الفعل، مگر فعل نه به ورته رانقل شوی وي. که چیرته دا بدون نقل اسم کې وموندلی شو، دا بیا اته اعتراض په مرازی، خدا بدون فعل نه ده موندل شوی، بلکې فعل کم دا شته ده، او اسم کې چې موندل شوی ده نو دا فعل نه ورته رانقل شوی ده. نو چې فعل نه ورته رانقل شو، نو دا وزن اسم چې ده اوس دا غیر منصرف سبب جوړېدای شي. خا دویم شرط چې ده لګولی هغه کوم ځینه ده؟ و الم یختص به، که چیرته دا وزن مو خو دا شرط ولګولو چې دا وزن به فعل سره خاص وي. اوس که فعل سره خاص نه وه، فیجب ان یکون فی اوله، نو بیا دا خبره واجب ده. بیا خا دلته اصل کې خو یو شرط ده، خو دا شرط که تاسې لږ سوچ پکې وکوئ په دوو شرایطو مشتمل ده. یو شرط پکې دا ده ولا فیجب ان یکون فی اوله احدى حروف المزارعه، نو که چیرته د وزن فعل په وزن نه وه، نو بیا به د ده په شروع کې حروف مزارعه نه یو حرف راغلی وي، د دې اسم په شروع کې، یعنی حروف اتین نه به راغلی وي، یا به الف یا تا یا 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 نون. صحیح شه؟ نو دغه شرط مو ویلې ولګوله، دغه تفصیل درته لږ وکمې. دا شرط مو ځکه ولګوله چې حروف مزارعه دا د فعل د خواصو نه دي. اوس اگر چې دا اسم د فعل په وزن خو نه ده، خو د هغه فعل خواص بیا هم پکې مو شرط کړل. زه خیر ده که د فعل په وزن نشي راتلی، نو د فعل بله خاصه چې حروف اتین دي هغه پکې باید راشي. نو دا به بیا هم دا اسم چې ده فعل سره خاص وي، د فعل او د اسم په مابین کې به مشترک نه وي. او بل شرط به پکې دا وي چې آخره کې به تا نه راځي، ګول تا، ځکه دا ګول تا په حالت د وقف کې چا سره بدلیږي؟ ها سره بدلیږي. اوس مو دا شرط ویلې ولګوله چې ده په آخره کې به ګول تا نه راځي، یعنی تا مدوره، ځکه
که دغه په اخره کې ګول تار مو ولګو یا راشي پکې، نو دا به بیا هغه وزن فعل به څه شي باطل شي، ځکه وزن فعل په اخره کې خو ګول تا نه راځي کنه، چې هغه په حالات د وقف کې ها سره بدلیږي، نو بیا به وزن فعل باطل شي، نه فعل سره به خاص نه شي، یا فعل خاصیت به پکې باطل شي. اوس به راشو البحث الثالث فی التوضیح بالامثله، په مثالاتو سره به د ده وضاحت وکړو. هغه چې د احمد و یشکر و تغلب و نرجس دغه ځینه ده ښه، نو دغه عبارت کې مصنف علیه رحمت اجتماعي او احترازي امثله سره وضاحت کړی. اول شرط دپاره دوه مثالات ذکر کړي دي، لکه شمره دا د تشمیر نه ده، شمره یشمر تشمیرا، نو شمره د باب تفعیل ماضی معروف گردان ده ښه، او دغه معنا شی ده هغه سړي کپړې جامې راټولې کړې، رانغتل چې مو ته یایو، صحیح ده، جامې راټولول یا جامې رانغتل. خو بیا دا شمره تیز رفتار اس نوم کېښودلی شو، چې کوم اس تیزه منډه وایي هغه ته به عربو بیا څه ویلې، شمره، صحیح شو. نو شمره کې چې ده دا اوس غیر منصرف ده، ویلې یو پکې علمیت ده چې د اس نوم ده، یا مثال خبره سړي ته هم دا نوم ورکوای شي، او بل سبب پکې وزن فعل ده. دویم مثال مصنف علیه رحمت زوریبه ذکر کړی ده. زوریبه خو تاسو ته معلومه ده د ماضي مجهول واحد صیغه ده. اوس زوریبه که چیرته د یو سړي نوم شي، نو دا بیا غیر منصرف ده، یو سبب پکې علمیت ده او بل سبب پکې وزن فعل ده. کله کله طلبه خپل ملګري تنګوي چې زوریبه غیر منصرف ده، بل ملګری ورته حیران شي، غیر منصرف خو اسم وي او زوریبه خو فعل ده، دا څنګه چل وکړو، تا خو فعل نه اسم جوړ کړو، هغه هم بیا غیر منصرف، هغه غریب بیا هغه هدایت النحوه نه ویلي، نو هغه ورته جواب ورکړي چې دا ځکه غیر منصرف ده چې زوریبه دا د یو چا نوم ده، نو دا علمیت شو پکې او بل پکې وزن فعل شو. ښه، نو موږ نوره شرطونه ووي، که چېرته په وزن فعل نه وي، نو دغه په شروع کې به حروف اتین وي او په آخره کې به ګول تای مدوره نه وي راغلي. اوس دغه دپاره اجتماعي څلور مثال ذکر کړي، یو احمد، بل مثال چې ده هغه ده یشکر، بل مثال تغلبه، او بل مثال نرجسه، صحیح شه. ښه، احمد، یشکر، تغلبه او نرجسه، په دغو کې اولنی درې نومونه چې دي دا د سړی نومونه دي، احمد هم د سړی نوم ده، یشکر هم د سړی نوم ده، او تغلبه هم، او نرجس دا د ګل نوم ده چې موږ تاسو ورته پښتو کې نرګس یایو، او بعضو خلکو جنکو نومونه هم نرګس وي. ښه، نو احمد، یشکر، تغلب دا درې واړو کې دو سببونه دي، یو پکې علمیت دی او بل پکې وزن فعل، احمد بر وزن افعلو، او یشکر بر وزن یفعلو د فعل مضارع په وزن ده، او نرجس نرجسو یا نرجس نرجسو بر وزن نفعلو، نو هم پکې وزن فعل او هم پکې علمیت ده. ښه، نو موږ ته دلته اگر چې یو مثال هم کافی و، نو مصنف علیه رحمت خو طلباو سره مینه لري، نو هغه حروف اتین چې ولیدل څلور دي، نو څلور مثالونه یې ذکر کړل. د اول د حروف اتینو نه الف ده، نو الف دپاره احمد مثال راوړه، او د تا دپاره یا دپاره یشکر مثال راوړه، او تا دپاره تغلبه مثال راوړه، او نون دپاره نرجس مثال راوړه. ښه،
کدا یو مثال راوړل وای نو اوس به موږ حیران و چې د نون د پاره به څوک وي یا د تا د پاره به څوک وي الف د پاره به کوم مثال جوړیږي. نو مصنف علی رحمت څلور حروفاتین لپاره څلور مثالات ذکر کړي دي. ښه ښه او دا څلور مثالات چې مو تاسې ووې دغه کې اگر چې وزن فعل خو نشته ده صحیح شو خو دغه کې هغه نوره شرطونه دي چې دغو په شروع کې حروف مزارعت راغلی ده او بل شرط چې آخره کې تای مدوره نشته ده نو دا دغې وجې نه څه شول غیر منصرف شول. ښه دلته دا بله خبره به وکړو فیعملو دلته مصنف علیه رحمت یوه ښکلې فایده مو تاسو ته ذکر کوي. فیعملون چې ده دا منصرف ده. نو طالب جان وایي چې فیعملون دا خو د وزن فعل په وزن ده که نه دا ویلې منصرف شو؟ نه دا ځکه منصرف ده چې دغه په آخره کې ګول تا راځي. اوس به بیا طالب جان چې دغه په آخره کې خو ګول تا نشته ده. شته ده عرب خپله محاورې کې داسې استعمالوي ناقتون یعملتون هغه وخه چې ډیر کار کوي نو یعملتون دا په آخره کې ګول تا راغله نو دغې وجې نه یعملو چې ده دا شی ده دا منصرف ده او غیر منصرف نه ده. الحمدلله نو مو تاسې دا ټول هغه اسباب ووې اوس به لږ غونته پکې اجرا وکړو. زه به تاسو د قرآن او حدیث نه مثالات ذکر کمې او کوشش وکړو چې تاسې هم ماته دا مثالات بیا څه کوئ راولېږوئ او څه مثالات خو مو تاسې یلي هم وو خو اوس به لږ نور هم ویایو. ښه الاعراب اشد كفرا ونفاقا واجدر اجدر چې ده وزن فعل ده پکې او بل پکې وصف ده. ليبلوكم ايكم احسن عملا احسن یو پکې وصف ده او بل پکې وزن فعل ده. اطهر واطيب اطهر او اطيب چې ده هم غیر منصرف ده یو پکې سبب وصف ده او بل سبب پکې وزن فعل ده. ښه من کبریاء کبریاء دغه کې چې ده دوه سببونه دي یو پکې الف ممدوده او بل پکې خبل سبب پکې نشته کبریا کې نو متاسیلی وش الف ممدوده قائم مقام ده دوه سببین وینو دا غیر منصرف شو. اشد علی الكفار و رحماء بینهم نو رحماء غیر منصرف ده الف ممدوده پکې راغله قائم مقام ده دوه سببین ده صحیح شو. ښه شورا بینهم شورا دا هم غیر منصرف ده دغه په کې الف مکسوره راغله ده او دا مقام ده دوه سببینو ده. فطوبا للغربا طوبا دا غیر منصرف ده الف مکسوره په کې راغله قائم مقام ده دوه سببینو ده. ولقد رآه خا دا ځای سم نه معلومیږي اخرى اخرى چې دغه کې الف مکسوره ده قائم مقام ده دوه سببینو ده. هدا و بشرا للمؤمنین بشرا دغه کې الف مکسوره ده قائم مقام ده دوه سببینو ده غیر منصرف شو. ښه جهنم دا علمیت ده پکې او بل سبب پکې تانیس لفظی ده نو دا غیر منصرف شو. فرعون علمیت ده پکې او بل سبب پکې هغه ده تانیس لفظی ده نو دا هم شی شو.
غیر منصرف شو. ها مریم یو علمیت ده پکې او بل پکې تانیث معنوي ده. ایوب یو پکې علمیت ده او بل سبب پکې عجمه ده. یونس یو پکې علمیت ده او بل سبب پکې عجمه ده. فاطمه یو پکې علمیت ده او بل تانیث لفظی ده پکې تا پکې راغلی. یوسف یو علمیت ده او بل عجمه. داوود یو علمیت ده بل عجمه. جبریل یو علمیت ده او بل عجمه. زکریا یو علمیت ده او بل عجمه. دا نمونه خو ما تاسو ته ټول ښودلي وو. ها زرابیو و زرابیو مبثوثه. زرابیو دا چې ده صیغه جمع منتهی الجموع ده او صیغه جمع منتهی الجموع قایم مقام نه ده او سببین وي نو دا هم غیر منصرف ده. فی مواطن کثیره. مواطن دا غیر منصرف ده ځکه چې جمع منتهی الجموع ده. رواکد دا هم غیر منصرف ده جمع منتهی الجموع ده. اساور دا هم غیر منصرف ده. اسابع دا هم غیر منصرف ده قائم مقام ده دو سببین ده جمع منتهی الجموع ده. فواسق دا هم جمع منتهی الجموع ده. ها حضر موت دا چې ده شه ده علامیت مع ترکیب نو غیر منصرف. رمضان دا الف نون زیدتان ده او علامیت ده. سلیمان الف نون زیدتان ده او علامیت ده. سفیان الف نون زیدتان او علامیت. لقمان الف نون زیدتان او علامیت. هامان الف نون زیدتان او علامیت. حیران یو پکې اسم ده یعنی او بل پکې وصف الف نون زیدتان ده حیران او وصف ده. غضبان الف نون زیدتان او وصف. عطشان غضبان سکران دا خو انشاءالله تاسو ته زده دي. نو احمر اعور اوفا ابيد اشق اشد دا وزن فعل دي او اعور او احمر وصف ده پکې او اوفا ابيد اشق اشق اشد اطهر دا غچ دي وصف ده پکې او وزن فعل ده پکې. یأجوج و مأجوج عجماء و علمیت. ان شاء الله دا مثالات به بس وي نو تاسو ما ته خامخا خپل مثالات راولې ګوي. و ما علينا الا البلاغ.